روجې نه مخکې شپې ته زلزله وشوه. دا هیڅ نه دی، دا هیڅ نه دی. بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها نه تپوس دی فرمایي نبی علیه السلام نه تپوس قربان زلزله ولې راځي؟ یو ځل په مدینه کې زلزله شوه. وی ولې راځي؟ وی کله چې د انسانانو ګناهونه په ځمکه باندې زیات شي نو الله په دوه شیزونو تنبیه ورکوي، یا لمر په تندر ونیسي یا سپوږمۍ په تندر باندې ونیسي، سورج ګرهن چاند ګرهن چې ورته وایي، یا الله رب کریم احد غره ته فرمایي چونکې دا احد غر چې دی دا تقریبا 9.5 کیلومتره اوږد دی، په دنیا کې له دې نه بل اوږد غر غټ غر نشته دی او هر غره سره د ده ښکته جرړې میلاو دي. نو الله ده ته وفرمایي حرکت وکړه. نو دی چې کوم ځای ته خوښه وي هغه ځمکې ته الله رب کریم حرکت ورکړي چې ای زما بندګانو ګورئ دې باندې قدرت زما دی، تاسو سیده شئ، خپل اعمال درست کړئ. چا اعمال درست کړه؟ زمونږ جماعت چې څنګه کال 12 میاشتې شړ وي سهار کې والله اکه شانته یو هم په زړه کې ترس نه ورغلی چې یاره مرګ رانږدې دی. صرف دا خو نه دی که چې مونږ سکول والا توبه وباسو غوږونه راکاږو یاره به توبه مې ده، نه، حقیقي زړه نه رب طرف ته متوجه کېدل. قرآن کې الله فرمایي اذا زلزلت الارض زلزالها، څه وخت چې ځمکه وخوځولی شي. حضرت بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها د دې په تفسیر کې فرمایي ځمکې خوځېدل به داسې وي لکه یوه کمزورې نازک څانګه چې لاس کې ونیسي ویې جړه کوي، فرمایي داسې به وي. څنګه زلزله